راشه چې هیر دې شي د ظلم هر قانون پښتونه چې درنه هیر کړي آیا زید نمرود فرعون پښتونه په ما هم دغه جبر تیر دی نن پرون پښتونه مختصر واوره د فوجي زندان مضمون پښتونه دغه قید کله د مشان زندان په څیر و دغه زندان سم د ژوندو د قبرستان په څیر و یوه وړه غوندې کوټه وه د بکسې په رنګه زه پکې قید ومه د مړي د ډانچې په رنګه د دې کوټې به وینې دیوالونه مات وو له ډېر تنګون نه پرې قیدیانو خپل سرونه مات وو د دې کوټې پر دیوالو پورې مازغه ښخ وو د انسانانو وینې زوې وویشته ښخ وو په دې کې تش پاسویلي او عبادت بندیز وو په دعاګانو های او هوی پر تلاوت بندیز وو دومره ګرمي به وه چې سم به په خولو کې لوند وم خو خولا دومره لکه سم چې په اوبو کې لوند وم دغه وړه کوټه به ټوله له میږو ډکه وه ټوله له ماشو حشراتو تکلیفو ډکه وه بس لنډه دا چې دا له هر قسمه سختو ډکه وه په دې کوټه کې وه په خوب او په آرام پابندي خوب آرام څه چې وه د خدای پر تش سلام پابندي پوره یوه میاشت ما په ولاړه ګرځېدو تېره کړه دوی شپه او ورځ پر ما په چغو او نارو تېره کړه چې په ولاړه به مې سترګې پټېدې له خوبه لا به په ما چې ناڅاپي چاپې راتلې له خوبه نو دوی به سترګو ته ترخې تودې اوبه راتوی کړې لکه د اور ګرمې اوبه به یې په زړه راتوی کړې بیا به یې خپې زما ور ایستې د پنجرې نه بغیر زما تلي به یې ورکش کړل د پاڼې نه بغیر بس څو کسان به و دستي به شول شروع په وهل زما په خپو پورې یې شپږ اتله وړمه بیا به پر هغه وینو ډکو خپو ولاړ وم لاس تر شا بند او سترګې بند څو شپو ولاړ وم چې به یو وخت ډوډۍ راتلله دې کیسو ډکه وه ټوله په شا مخ له سرو کیښوي او چینجو ډکه وه ما سره څنګ په څنګ یو بل بې ګناه ځوان قیدي و د بل ځای نه و هم د دې وزیرستان قیدي و فوج په زوره پرې منل کړي هېڅ بد یې نه و سزا یې دومره ورکوله چې هېڅ بد یې نه و اوف د هغه ځوان هغه نارو له ما نه زړه وړی دی هغه فریاد هغه شروع له ما نه زړه وړی دی خو د یوې کیسې یې سب له ما نه زړه ویستی دی د بېخودۍ حال کې یې دا چیغه بار بار وهله چې ظالمانو د الله او د رسول په خاطر زه پې ګناه یم چې وړه لور مې یتیمه نه کړم دغې یوې کیسې یې سم له ما نه زړه ویستی دی د بېخودۍ حال کې یې دا چیغه بار بار وهله چې ظالمانو د الله او د رسول په خاطر زه پې ګناه یم چې وړه لور مې یتیمه نه کړې چې دا میاشت تېره سوه یوه بله د تختې کوټه وه په دې کې بل رنګه ماحول و د بجلۍ کوټه وه د دې کوټې پر دیوالو عجب شیان ځوړند وو په چاړو غوځ حلال شوي انسانان ځوړند وو یو خوا جټکې پلس د نوکانو د ایستو سامان وو بل خوا زنځیر و د پنسۍ ځوړندېدو سامان وو زما لاسو ته یې تر شا هتکړې واچولې بیا یې زما پر مخه تورې پټۍ واچولې پلس یې راواخیستو له ما به یې نوکان ایستل دغه نوکان یې تش په جرم د افغان ایستل د کوټې چته راځوړند و یو سپین دروند زنځیر و د وینو بوی ترې تلو لړلی ټول په خونو زنځیر و په دې زنځیر کې به زه نیمه شپه ځوړند وم لاس یو خوا خپې بل خوا سر بل خوا عجیبه ځوړند وم د مخ له خوا یې د کرنټونو په تارو وهلم شاته پر ملا یې په چیترو او ډنډو وهلم خو خدای ګواه دی ما په دې حال کې دا شعر ویلو چې زه عام وجود یم خاورې کېږم به فاني به شمه خو که په ننګ د وطن مړ شوم قیمتي به شمه کامل اختر ته خدای ګواه چې ما په دې حال کې دا شعر ویلو چې زه موجود یم خاورې کېږم به فاني به شمه خو که په ننګ د وطن مړ شوم قیمتي به شمه کامل لښکر ته زه د سر او ماله تیر ورګډ یم نو په دې نه یم چې په دار یا زنداني به شمه ما که په ننګ د افغان کلکه توره وتړله اصلي وارث د خوشحال خان او ابدالي به شمه که مې د ستا په شو کېدلي وربل ننګ نه وکړو د وطن پیغلې خپل تاریخ ته تهمتي به شمه او که د بدن وینه مې تویه شوه په حق د مظلوم نو ګیلمنه افتخار د خپل پردي به شمه په دې کوټه کې یوه د اوسپنې چوکۍ پرته وه پر دې چوکۍ ګیر چاپیر توره زولنې پرته وه
بیا یې پر دغه چوکۍ وتړلم، سم یې بند کړم. بیخي مې ساه اخیستی نه شوه، سم محکم یې بند کړم. دغه چوکۍ له لاندې ورو ورو ګرمېده راپسې، بوی به راتلو، د تن جامه به سوځېده راپسې. په دې چوکۍ یې لګول د برق په تار شټونه، د اور لمبې وې راکول به یې بار بار شټونه. ځینې سزاوې خو په خوله د یادېدو نه دي، ځینې لمحې د یادېدو بیانېدو نه دي. دوی هڅه کړه زه په مرانو لړمو خوړلم، ژوندی انسان وم په ژوندونه یې په سپو خوړلم. یو ګیرور سړی راتلو چې خوشخبري در کوم، نن به سهار د اذانه پر وخت پانسي در کوم. زه به خوشحال شوم چې شکر دی چې زر مړ شمه، چې بېننګي رانه ونه شي بهادر مړ شمه. بس هره شپه به یې ویل چې نن تیار اوسه، د پانسۍ وخت یې رانږدې شولو بیدار اوسه. ما ته به مینه مور ماشومه نور را یاده شوله، خو د وطن به هره بوره مور را یاده شوله. ما ویل که مرم شکر په ننګ د مظلومانو مرمه، زه د وطن په کونډو بورو یتیمانو مرمه. چې به سهار شو په دیکو به یې روان کړمه زه، بس په چیترو او ډنډو به یې روان کړمه زه، سترګې مې بند په زخمي خپو به یې روان کړمه زه. د لږ مزله پس عجبه حادثه راغلله، د لږ مزل نه پس عجبه حادثه راغلله. هر خوا قبرونه و د مړو هدیره راغلله. زما و مخ ته یې ډېر د کم عمر ځوانان ووژل، په یو ساعت کې یې 4-5 کسان ووژل. تیار یې جوړ و، زه یې لاندې جوړ کان تپوس کړم، دوی ظالمانو په ژوندونې قبرستان تپوس کړم. پاس یې په غاړه په تړلي مخ کسان ولاړ وو، په وینو رنګ د انسانانو کسبان ولاړ وو. ځینې وې لاسو کې ګمټې، ځینې بیلچې نیولې، ځینې وې زما په سر ټوپکې تماچې نیولې. ویلې چې اوس وایه زموږ کیسه منې و که نه، اخري وارننګ دی دا خپل سر دې ساتې و که نه. خو ما ورغبرګه کړه چې شابسئ ګزار کوئ، زر زر مې ووژنئ، د څه شي انتظار کوئ. که ذره ذره ټوټه ټوټه نیم نیم شمه، افغان پښتون یمه قسم دی که تسلیم شمه. بس لانډه دا چې دوی پرې پوه شول چې یې ونه مني. دغه ځوان په هوش هوا زمون کیسه نه مني. بس یو څو ساعته شوم بې هوشه، زما حال بدل شو، زما پر ځان اختیار شو ختم، زما خیال بدل شو. داسې ماحول جوړ شو چې شوره سره ورور په قید کې، زما وراره ماشومه لور او زما مور په قید کې. له یو خوا بل خوا د چیترو اوازونه راتلل، ما ته د ورونو او ورارونو فریادونه راتلل. بس له دې بعده چې دوی ما باندې هر څه ویلي دي، زه په دې پوه نه یم چې ما بد او کشه ویلي دي. نو پښتنو ورونو زما دا مختصر بیان و، دا پر ما تیر په فوجي قید کې د محشر بیان و. خو خدای ګواه دی له ما څخه دا قرآن پوره دی، دغه قسم له ما په هر یوه میدان پوره دی. په دې آخر وخت کې هم ما د خپل پرهر په وینو د تور زندان په دیوال دغه بیت لیکلی دی چې کوم ژوندی د ازادۍ د اتڼ برخه به یم، که چیرې مړ ومه نو زیری مې تر ګوره. کوم ژوندی د ازادۍ د اتڼ برخه به یم، که چیرې مړ ومه نو زیری مې تر ګوره راوړئ. ځکه چې ما خپل ولس ته په بار بار ویلي، دا مې په شعر او په ټپه کې دي په جار ویلي، چې یا وطن او یا کفن دا مې شوهار دی، پښتانه روي خومه دا مې کار دی. ما د حق په لار قبول دي په سر سترګو، ګیله منه که زندان دی او که دار دی. له توجه مې